بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و صبح خیر خدمت شما بیننده تلویزیون آریانا. خدا کنه جور و سعادتمند باشین. بخش صدای شما سو باز هم شفیق عمری در خدمت شما حضور دارم. امیدوار هستم تا آخرین لحظات برنامه با ما همراه باشین. امروز چهارشنبه است و موضوع برنامه ما در مورد به فعالیت های اداره ملی احصایه است. شما از اگر مشکل دارین، مشکلاتی که در ارتباط با تذکره باشه، در ارتباط به گرفتن تذکره باشه، میتونید با شماره تماس برنامه ما 0711149 تماس بگیرید و مشکلاتتون رو به طور زنده با ما شریک بسازید. امروز سخنگوی اداره ملی احصایه جناب محمد حلیم رفیع با ما در برنامه حضور دارند. رفیع صاحب ستوری موشی خبران تب خیره بلی رزیات تمانان و مایی صاحب سلام تاست تا استاست تلویزیون لاری طول حواد وال تا هیل لارم چی طول حواد وال با یو نکمر آو ده خوخی دک سهر پیل کردی سلامت و سی رفیع صاحب که ده الکترونیکی تذکیرو ده وضعیت پارلی دون که تا معلومات ورکی چه ده ویش وضعیت سحال که ده بسم الله الرحمن الرحیم بل تاسو ته بهتره معلومه ده سای معلومات ملي ادارې یو له مهمو دندو څخه د الکترونیکي تذکیرو ویشل دی چې ټول هیوادوال ته الکترونیکي تذکیرې ویشي نو لنډه یادونه کولی شم چې د سای معلومات ملي ادارې په ټوله کې ټول هیوادوال ته 1.8 میلیونه الکترونیکي تذکیرې ویشلې دي او همدا رقم موږ د اسلامي امارت په دوره کې 15.6 میلیونه الکترونیکي تذکیرې ویشلې دي او په ورځني شکل موږ ټولو هیوادوالو ته د زره څخه تر 1.5 لک پورې الکترونیکي تذکرې توزیع کوو دمګړۍ مو په ټول هیواد کې 15 اویا د الکترونیکي تذکرو فعالې ویش څانګې لرو چې دلته ډیری برخه یې دلته کابل کې ده چې په کابل کې مو اوسمهال 14 فعال مرکزونه لرو چې درې د اسان خدمتي او یو وی آی پی دی همدارنګه په ټولو ولایتونو کې زموږ ټولې ویش څانګې چې دغه ډېر ښه خدمتونه ترسره کوي او په ځینو ولایتونو کې زموږ درې ویش څانګې فعالې دي همداراز پلان نیول شوی دی چې دغه پروسه د هیواد لرې پرتو سیمو ته چېرته چې د الکترونیکي تذکیرو له ویش څخه هیوادوال بې برخې دي هلته وغځول شي چې عملا مو د هیواد په ډېری ولسوالیو کې البته د ولایتونو مرکزونو څخه دا پروسه غځولې ده چې عملا دلته کابل کې همداراز ځینې نور ولایتونو کې چې وروسته به پرې بحث وکړو دغه پروسه غځېدلې ده سلامت اوسئ رفیع صاحب تاسو د اسان خدمتو په اړه وویلې اسان خدمتونه کوم خدمتونه دي که لیدونکو ته معلومات ورکوي او د مرکزو په اړه یا د نمایندګانو په اړه که لیدونکو ته معلومات ورکوي بله د اسان خدمات یا د اسان خدمتونه چې دي د الکترونیکي تذکیرو همداسې د الکترونیکي تذکیرو د ویش څخه وروسته کوم خدمتونه چې دي د تولد کارتونه د مړینې کارتونه د دې هغه چټک خدمتونه دي چې موږ کولی شو په ډېره تیزۍ سره د الکترونیکي تذکیرو غوښتونکو ته همداسې د تولد کارتونو غوښتونکو ته دا خدمتونه په ډېر چټک او په ډېر شفاف شکل باندې وړاندې کړو چې دمګړۍ موږ په کابل کې درې مرکزونه لرو چې یو بالا کې دی یو زړو مکریانو کې دی او یو زموږ مرکزي دفتر کې دی همداراز په خوست کندهار او ځینې نور ولایتونو کې هم فعال دي چې موږ به ځینې ولایتونو ته دا پروسه وغځوو چې لومړی هغه ځوني ولایتونو کې دي چې چېرته چې د الکترونیکي تذکیرو غوښتونکي زیات دي نو په ځوني ولایتونو کې ډېر ژر انشاءالله پیلیږي هغه د دفترونو سیستم مو ورته فعال کړی دی انشاءالله موږ به ډېر هلتهم د اسان خدمتونو پروسه پیل کړو نو له نورو خدمتونو سره یې توپیر په دې کې دی چې دا خدمتونه ډېر چټک دي او یو کس کولی شي دلته مرکز کابل کې یو ورځ الکترونیکي تذکرې لپاره غوښتنه ولیږي همداراز سفتینام ورته وکړي دوهمه ورځ موږ په اسانۍ سره تذکره ورکوو او دوی کولی شي چې یو تولد کارت د څو دقیقو په درشل کې د 15 الی 20 دقیقو په درشل کې ترلاسه کړي او یوازې توپیر یې په قیمتونو کې دی ځکه د اسان خدمتونو پروسه چې ده چټکه ده نو مصارف یې هم یو څه زیات دي نو په همدې اساس باندې د یو الکترونیکي تذکرې قیمت چې دی په اسان خدمت کې 200 افغانۍ دي چې له نورو مرکزونو څخه 200 افغانۍ زیات دي همداراز تولد کارت قیمت چې دی 400 افغانۍ دي چې په نورو مرکزونو کې 200 افغانۍ سلامت اوسئ نورې پوښتنې هم لرو رفیع صاحب اول بلاړ شو د لیدونکو اړیکو پلور چه لیدون کی سستون جلگی سامان انشالله میریم به طرف تماس ببینیم کنان بنده ما روی خط تلفن هستن بله بفرمایید بله بله تماس شان مشکل داشت میریم به طرف تماس بعدی بله رفیع صاحب کدا وای چه لحیوات نه به هر مشت و افغانانو تا ده تسکیرو ده ویش سیستم سرداول ده آیا دسی او سیستم لرو کنی لرو
بل تاسو ته بهتر معلومه ده چې له هېواد بهر د الکترونیکي تذکرو خدمتونه د جمهوریت په تېره اداره کې موجود وو، خو دا چې موږ له هېوادونو سره اوس رسمي او ډیپلوماټیکې اړیکې داسې نه لرو لکه هغو حکومت چې درلودې، د اوس لپاره د هېوادوالو د دې لپاره چې هېوادوالو ته خدمتونه ترسره شي موږ د الکترونیکي تذکرو کوم خدمات د هېواد څخه بهر نه لرو. نو یو بله پروسه د غیابي تذکرو د دوی لپاره جوړه شوې ده چې په غیابي شکل باندې کاغذي تذکرې البته دوی ته ورکول کېږي. نو د غیابي تذکرې د ترلاسه کولو هغه پروسه دا ده چې مثلا کوم کسان چې غیابي تذکرې ترلاسه کوي یا کوم هېوادوال چې له هېواده بهر اوسېږي دوی حتما د افغانستان تابعیت یا تذکرې ته ضرورت لري، نو په دې اساس باندې دوی کولی شي چې زموږ ادارې ته زموږ د ادارې مقام ته عریضه ولیکي او د اصولي خپلوانو څخه یو وکیل وټاکي، هغه اقامه یا کوم د اوسېدو سند چې دی له هېواده بهر په هغو باندې ژوند کوي د هغو کاپي او هغه وکیل چې دوی ټاکلی د هغو اصلي تذکره او د تذکرې کاپي د دې اسناد سره زموږ د ادارې مقام ته عریضه لیکي. نو په همدې اساس باندې دغو کسانو ته کاغذي تذکرې په غیابي شکل باندې صادرېږي. نو هغه کسان چې غیابي تذکرې ترلاسه کوي د یو غیابي تذکرې قیمت چې دی $200 دی. نو دا یو سهولت دی د هېوادوالو لپاره ځکه اوس موږ په له هېواده بهر چې دي هغه جمکېټونه یا د الکترونیکي تذکرو وسایل انتقال او د الکترونیکي تذکرو چاپ چې دی هغه وروسته بیا هغه هلته انتقالي دا پروسه چې د ټوله سفارتي او کونسلي بڼه لري. نو په دې اساس باندې کوم هېوادونو سره چې موږ اړیکې نه لرو هلته د الکترونیکي تذکرو خدمتونه نشته دي. نو پلان دا دی چې موږ ډېر ژر په ایران، متحده عرب اماراتو، همداسې پاکستان هېوادونو کې د الکترونیکي تذکرو خدمتونه پیل. سلامت اوسئ. میریم به طرف تماس ببینیم کدام بنده ما روی خط تلفن است. بله بفرمایید. متاسفانه کله چې موږ زو د اړیکو په لور تلفون قطع کیږي. رفیع صاحب که دا وایي دا خو ډېره ښه خبر ده چې هېوادوالو ته بیرون ځینې بیرون له هېواد نه منظور می په نورو هېوادونو کې میریم به طرف تماس اول تماس را بگیریم که بنده ما روی خط نمانه. بله بفرمایید. الو سلام علیکم، صبح بخیر قربان. سلام برادر، صبح شما بخیر. بفرمایید برادر، کی هستین؟ از کجا تماس گرفتین؟ قربان تو، من از کابل شریفی هستم، زنگ میزنم معذرت میخوام گرچه موضوع بحث شما چیزی دیگه است ولی من یک شکایت از شما و تلویزیون شما دارم. بفرمایید. میتونم ما... عرض کنم آقا جان، ما هر دفعه که میخوایم در یک مورد در همین جلساتی که شما دارین وقتی که زنگ میزنیم یا اصلا تماس نمیگیرن به خاطر اینکه سیم کارت ما مثلا سیم کارت بی سیم نیست و یک دفعه میگه که در سیستم نیست و دفعه دیگه میگه مصروف است. خب بالاخره با یک مشکل زیاد من توانستم که با شما به تماس شوم، ولی امیر لطفا خواهش میکنم که همین شبکه شما این خون نهایت به انصافی است که واقعا از اگر سیم کارت شما نباشه با شما تماس برقرار نمیکنین. اینو می ارزمه بود، خلاص دیگه ارزی ندارم. قربان تو، خدا حافظ. بخیر باشین، سلامت باشین. برادر، برنامه ما برای یک سیم کارت تیار نشده، یعنی ما محدودیت فضا نکردیم. شما میتونین بر هر سیم کارتی که بخواین، نمی لحظه ما فکر میکنم با افغان بیسیم شما تماس نگرفتین. چرا افغان بیسیم هست؟ امی الان افغان بیسیم هست ولی متاسفانه من هر دفعه که زنگ زدیم در هر مورد یا گفتن در سیستم نیست، یک دفعه میگه که مصروف است و به هر حال تماس برقرار نمیشه و امروز نمیفهم شانس آوردیم که واقعا. بله برادر، امی لحظه که شما تماس گرفتین این سیم کارت افغان بیسیم نیست. شما میتونین از هر سیم کارت با ما تماس بگیرین. بیندای ما که با ما تماس میگیرن، ما شمارهشان رو یادداشت میکنیم، با مسئولین شریک میسازیم. اکثریتش از شرکت های دیگه میباشه، نه از شرکت های وانش. قربان شما، امیر روشن است، باید از طریق روشن تماس گرفتیم ولی پیشا یک مشکل زیاد. بخیر باشین، بسیار زیاد شکر. بسیار زیاد شکر. خب برادر ما در اول میگن که سیم کارت ما افغان بیسیم است و پاسان میگن که نه، از روشن است. از این معلوم میشه که به هر حال در سیستم بعضی وقتا مشکل ایجاد میشه چون بیروبار میباشه. میریم به طرف تماس که وقتی بنداز زای نشه، بعد از او باز انشالله روی مسئله صحبت میکنیم. بله بفرمایید. بله سلام علیکم. علیکم سلام برادر، بفرمایید. کی هستین؟ از کجا تماس گرفتین؟ ما بله تماس ما... تماس لازم بفرمایید برادر. چیز سیم از دالامان صحبت میکنیم صاحب. بفرمایید صاحب. بله نام ما برادر کندم تذکره غلط شده، نام ما را اصل نام ما عبدالموبین است، موبین نشته کردن. امیره گفتم چی تو کنیم ما. سلامت باشین، تشکر از تماس. انشاءالله رفیع صاحب در این مورد براتون معلومات میده. بخیر باشه.
رفی صاحب که بل دوی پختنه ماور ویدلن نو کوم کسان چې په نوم کې یا هم دار سپسین کې اشتباهات موجود یا طبعا غلط لیکل شوی یا اساس کې غلط ثبت شوی نو دوی باید یو سند ځان سره ولري چې په کوم اساس باندې دوی نوم د مبین په ځای عبدالمبین لیکل شوی یا د عبدالمبین په ځای مبین لیکل شوی یو سند باید موجود وي زموږ د ادارې مقام ته عریضه لیکي د څه ډول چې دوی وغواړي د اسناد مطابق ورته جوړي په هغه صورت کې چې دوی کاپي اسناد او اسناد حقیقي وي ځان سره ولري موږ اصلاح کوی ورته سلامت اوسئ میریم به طرف تماس بعدی همکارا صدارم همشار پخش میشنوم خدا کنه حل شوه این موضوع بله بفرمایید علیکم سلام مهربانی برادر کی هستین از کجا تماس گرفتین از شهر مزار مهربانی ورورت نوم دی وراتا سلام علیکم و علیکم سلام سلامت تو سی وای مهربانی وکي خپل ستون زمون سره شریک کړئ احمد جان ستون زم وای احمد جان هم غږ لری بله رفی صاحب اکثرا ستونزه چې رامنځته کېږي د لیدونکو او د هیوادوالو دا موضوعات ما هم ډېر اورېدلي دي چې دا د نوم غلطوالی یو ځل بیا موږ او تاسو په دې مورد باندې مخکې هم بحث کړی و نو هیله ده چې یو ځل بیا تاسو معلومات ورکړئ په دې ارتباط باندې کله چې نوم غلطېږي یا سن و سال غلطېږي نو دوی مشخص څه وکړي او څومره وخت نیسي بل د ستونزه باید یو څه تشریح کړو چې دا ستونزه ولې رامنځته کېږي ګورئ موږ کوم کارمندان چې د الکترونیکي تذکیرو برخې ته یا په عموم کې زموږ د تذکیرو نه وروسته خدمتونه دي او کاغذي تذکیرې دي د دې لپاره چې کوم کسان استخدام کوو له دو څخه امتحان اخلو ګورئ چې دا مسلکي کسان دي پوهېږي او که نه پوهېږي د ازاد رقابت له لارې دا ټول کسان استخدام شوي دي نو په ټوله معنا زه ټول هیوادوالو ته ډاډ ورکوم چې زموږ کارکوونکي هیڅ وخت تېروتنه نه ترسره کوي دوی ځي پي سي او ته یا کاپۍ والا ته ورځي او پورم پرې ډکوي بیا پورم والا خو چې دی هغه سرعت په نظر کې نیسي نو ډېری وخت سرعت چې دی هغه دقت تر پښو لاندې کوي او ستونزې راولړوي نو زموږ کارکوونکو ته چې کوم پورم سپارل کېږي څه چې د پورم پر مخ باندې لیکل شوي وي هغه ګرده سیستم ته رسوي تر ډېره برید پورې ځینې کسانو په همدې خاطر باندې زموږ په کارکوونکو باندې عریضه کړې وایي زما د پورم پر مخ باندې یو څه لیکل شوي او تا پر سیستم کې بل څه راته رسولي د تذکیرې پر مخ مې بل څه چاپ شوي دي یعنې هغه که غلطه وي خو زموږ کارکوونکي که اصلاح کې یا اسحیح کې بیا عریضه پکوي وایي چې شته دی دا شان غلط لیکلي نو یو ستونزه دغه ده او دوهم دا هیوادول چې مثلا دعوه کوي چې دا ستونزې د دوی لخوا رامنځته کېږي یا د دوی کارکوونکي د اشتباهات رامنځته کوي نو دوی باید ځان سره سند ولري چې په کوم اساس زموږ کارکوونکي د تېروتنه یا اشتباه ترسره کړې ده بیا کولی شي زموږ د ادارې مقام ته عریضه ولیکي مثلا زموږ کارکوونکي راګیري چې مثلا زما نوم د ولې اشتباه لیکلی دی نو موږ په ټوله معنا هیوادوالو ته ډاډ ورکوو چې زموږ کارکوونکي هیڅ وخت تېروتنه نه ترسره کوي او دوی چې دي هغه خپل کورونه په سم ډول ترسره کوي سلامت اوسئ رفی صاحب که دا ووایئ چې دغه قیمتونه ولې دومره پورته تللي دي تذکرې و دا موضوع خو مو هر بار د تشریح کړی د الکترونیکي تذکیرو د قیمت لوړوالي دلایل ډیر زیات دي یو دا چې الکترونیکي تذکیرې کوم پولی کاربونیش کارتونه چې دي دا په نړیوال بازار کې ډیر زیات قیمته شوي دي اوس قیمته شوي وو اوس قیمته شوي دي همدارز د اسلامي امارات په دوره کې مو د الکترونیکي تذکیرو د مساری په ارزونه وکړه یعنی چې الکترونیکي تذکیره په څومره تمامي مو چې له خارجي هیوادونو واردوو بیا تر چاپ پورې یو الکترونیکي تذکیره موږ ته په 1500 افغانۍ باندې تمامېږي دا اویا افغانۍ دولت پر خپله غاړه باندې اخیستي که موږ یې د جمهوریت له دورې سره پرتله کړو ممکن چې جمهوریت په دوره کې دغه کارتونه چې وو دا مفت ترلاسه کېدل خو بیا هم سل افغانۍ له خلکو څخه دوی اخیستلې نو موږ اویا افغانۍ له خپله ځانه ورکوو دولت په خپله وګه باندې اخیستي دي او د دوی لپاره دا خدمتونه او سهولت چې دی دا ایجاد کړی دی نو په ټوله معنا باندې هیوادوالو لپاره دا پروسه چې د ډېره په ښه شکل باندې روانه که موږ د الکترونیکي تذکیرو دغه قیمتونه را ټیټ کړو موږ د خپل عوایدو څخه د مصارف نه شو پوره کولی پر دولت باندې هم غمیږي چې مثلا یو تذکیره 1500 افغانۍ د هر وګړي لپاره موږ مفت یا په سل افغانۍ باندې توزیع کړو نو دا خدمتونه په عموم کې قیمته شوي دي یا د پروسې کوم مصارف چې دي دا زیات شوي دي نو په دې اساس باندې د الکترونیکي تذکیرو قیمتونه رفیع صاحب ستاسو له خبرو نه دا ښکاري چې ډونران تاسو سره مرسته نه کوي دا مصارف ټول دي هیوادوالو یا د امارت اسلامي و دا مخکې مې هم یادونه وکړه چې موږ خپله پروسه چې د خپل عوایدو څخه تمیل کوو دا اوس هم د دولت څخه له خپل عوایدو څخه زیاته بودیجه اوس هم ترلاسه کوو یعنې موږ د عوایدو څخه ډېر کم هغه مصارف مو چې دي د عوایدو څخه ډېر زیات دي او دولت همدغه پروسې د دوام لپاره موږ ته زیات بودیجه راکوي
سلامت اوسئ. که دا وایي د تذکرې د چټکوالي د پروسې دپاره هم څه پلانونه لاس کې لرئ؟ بله، دا ډېره مهمه پروسه باید د هېواد لرې پرتو سیمو ته وغځول شي، ځکه ډېرو لرو پرتو سیمو کې هېوادوال چې دي د الکترونیکي تذکرو له خدمتونو څخه بې برخې دي. نو موږ اوس یو پلان نیولی دی چې دغه پروسه د مرکز کابل او د ولایتونو له مرکزونو څخه ولسوالیو ته وغځول شي. دا اوس هم موږ په ډېرو ولایتونو کې په ولسوالیو کې دا پروسه پیل کړې ده. تېره ورځ دوه ورځې مخکې مو پاره ولایت یو ولسوالۍ ته دا مرکز ورپول کړو، دوه ورځې مخکې مو بادغیس ولایت یو ولسوالۍ کې مرکز پول کړو، همدارز په نږدې وخت کې په میدان وردګ او ځینې نور ولایتونو کې هم دا پروسه پیل شي. نو د هېوادوالو لپاره دا ښه زیری دی په لرې پرتو سیمو کې چېرته چې دوی د الکترونیکي تذکرو له خدمتونو څخه بې برخې دي، دوی دپاره دا سهولتونه ایجادېږي. نور به د ولایتونو مرکزونو ته نه ځي، په خپلو ولسوالیو کې به دغه الکترونیکي تذکرې ترلاسه کوي. نو دا خپله د الکترونیکي تذکرو د پراخوالي یو ښه پلان دی. نو انشاءالله ډېر زر نور ولسوالۍ ته هم سلامت شي. رفیع صاحب، همیشه د خلکو ستونزې تاسو سره شریکو، تاسو به هم زړه کې وایئ چې د موږ له ستونزو نه تاسو پوښتنه نه کوئ. تاسو له کومو ستونزو او ننګونو سره مخامخ یاستئ؟ رفیع صاحب، بل د ساحې معلوماتو ملي اداره نه تنها الکترونیکي تذکرې توزیع کوي، دا درې کلیدي فعالیتونه ترسره کوي چې یو د هغوی له جملې څخه د هېواد په سطحه علمي ارقام هغه که د هرې برخې څخه یي. د ساحې معلوماتو د ملي ادارې یو له لویو دندو څخه دی. بعضې رسنۍ، بعضې نړیوال سازمانونه، نړیوال بانک داسې ارقام خپروي چې هېوادوالو سره تشویشونه راوړي، لکه تېرو څو ورځو مخکې کې تاسو د فقر ارقام لیدلي یا هم د نړیوال بانک کومې سروېګانې چې دي دوی سروېګانو راپورونه مو لیدلي. نو دا واقعا هم هېوادوال ډېر زیات خوشینې کوي. نو موږ کوم ارقام چې راټولوو د هغوی د ارقامو سره تخلف لري، یا موږ د ارقامو سره موافق نه یي، یا مثلا موږ د ارقامو سره مساوي نه یي. نو دا ارقام دوی پخپله نشروي، یا د سروې میتود نه تشریح کوي چې دا په کوم لیول یا په کومه طریقه باندې دوی دا ارقام راټول کړي دي. نو دا خپله د موږ د ادارې سره نه همغږي ده. نو په دغه برخه کې موږ له لویو ستونزو سره مخ یو. یا بعضې وزارتونه او بعضې ادارې دي زموږ د ادارې د ارقامو پرته دوی خپل په خوښه باندې دا ارقام نشروي چې زموږ اداره یو قسم ته سوال لاندې راولي. نو په ټوله کې یادونه کولی شم چې سای معلومات ملی اداره د علمي ارقامو له اړخه د هېواد په سرحه یو د هېواد په سطحه یو ملي ارګان دی چې علمي او احصایوي ارقام راټولوي، له تحلیل او ارزونې وروسته بیا نور وزارتونو او همداراز نړیوالو سازمانونو او موسساتو سره شریکوي. سلامت اوسئ رفیع صاحب. که د آخري پوښتنې په ارتباط باندې، لوی پلانونه مو څه دي رفیع صاحب؟ بونه شوم. لوی پلانونه، غټ پلانونه مو څه دي؟ بل د سایه او معلومات ملي ادارې لوی پلان دا دی چې یو خو دا چې د الکترونیکي تذکرو د ویش پروسه چې دی دا چټکه کړي، همدارز ولسوالۍ لپاره مرکزونه جوړ کړي. دا زموږ د ادارې لوی پلان دی. همدارز موږ خپل ادارې ته او د الکترونیکي تذکرو کارکوونکو ته ټارګیټ ورکړی، باید په دغه روان کال کې 4 میلیونه الکترونیکي تذکرې توزیع کړي چې دغه ټارګیټ ته مو آنوس نږدې یو چې ورسیږي. همداراز د ساحې معلومات ملي ادارې بعضې سروېګانو په لاره اچولي دي چې د هغو سروېګانو لپاره هم پلانونه او پروپوزلونه جوړ شوي دي. انشاءالله به هم ډېر ژر ترسره شي. سلامت اوسئ. ډېره زیاته مننه له راتګ نه. مو فکر کوم د خپرونې وخت پای ته رسېدلی. نو ډېره زیاته مننه له معلوماتو نه هم چې لیدونکو ته هم ورکړل. تاسو نه هم ډېره مننه کوم چې تاسو خپرونې ته حاضر شو. خوشحال اوسئ. مننه. سلامت اوسئ. بیننده عزیز، بخش صدای شما در اینجا به پایان میرسد. تا برنامه بعدی که من شفیق عمری در خدمت شما حاضر میشم، شما را به خداوند بزرگ و بی‌نیاز میسپارم. ادامه برنامه را با همکاران عزیز ما بعد از یک وقفه فراموش نکنید. خدا نگهدارتان.